اسلام علیکم د ژوند تلویزیون ډیرو درنو قدرمن دریدونکو په سلام وړاندې کول سلام سلامونه نوی کیلې میومنه ژوند سهار خبرونه ګوري په ژوندۍ بډه باندې خبرونه 600 خبرونه د قدرمن دریدونکو په نوی خبرونه کې برا سره قدرمن میلمانه هم وی خبرونه 600 خبرونه په خبرونه کې 600 نظرونه 600 ستونځ هم راغله تاسو هم کولای شئ راډیو کې ونسی او خپل نظرونه را سره شریک کړئ خپل ټکنیکی هم کاران تم خرغلاس وي د دو دوی د هم سهار نکمرغوي او په خاصه توګه د مسافرینو قدرمن دي دو دونکو خبراونا ساتو خبرونه د موږ هم کوخ کو دا کوچه بلا بیل مطالب په خبرونه کې ام وګوري دا ژوندو سار د خبرونه لاري قدرمن لیدونکو مخکې مې یادونه وکړه چې قدرمن میلمانه براسروي منغه هم کو خداکو چې د اولسون 199 چې منغه هر ورځ د شنبه نتر پنځ شنبه پورې 668 کی راخلو 668 نظرون راخلو بیلابیل بیلا مو زوغان وبانه چې تاسو خبري کړی د منغه هم کو خداکو چې دا غي اړوند میلمل ځان سرولره نن دوا قدرمن وکيل صاحبانو بل ځان سره میلمانه کړی دی دوی ته راغلاس او هر یو قاری صاحب میر صایب ابراہیم خیر صاحب او قاضی صاحب وحید الله وحدت صاحب را سره پرنی خبرونه کیدی دوی ته خره غلاسو الله دوی کی شایسته او ګلورین سربې پهل کړوی ابراہیم خیر صاحب سړی مشره په خیر راغلی ژوندو سره خبرونه ته هر کله راشي بسم الله الرحمن الرحیم جناب الکوزا شپتاش السلام و احترامات د ژوندون تلویزیون لیدونکو او ريدونکو ته هم سلامونه احترامات او ګران رور وحید الله وحدت صاحب وکیل شپته هم سلامونه احترامات ورانیکم کورمدان آه... مننه خیر کورابات هلم خوشاله را آباد اوسه چې براغلې خبرونه ته وحدت صاحب تاسو ته خره خلاص وی ولادي او کې چې خ ګلوورین سار مو پهل کړی مننه بسم الله الرحمن الرحیم جناب ال کوزه صاحب محترم <متحدث> تاسو ته او استاد سي ټیم همکاري ټیم ته او د ژوندون تلویزیون ټور ولیدونکو ته السلام علیکم ورحمت <متحدث> الله وبرکاته او تاسو نه هم نننه چې زمنګ بلنه موندل تراغلو او په خصوص جناب قدرمن قاری صاحب میر سیاف دولسم گزر وکیل دولسم نه هی نمائندګي خو چې نن تاسو را په دې ماحول کې د ژوندون په تلویزیون په مقر کې تاسو سره مل معنی او دولسم ستوځ یو بل سره شریکته کورابات علامه بعد لره خوشاله اوسې قدرمن دلیدل کو د دولسم نه هی د احمد شاه بابا د مینې پنځم گزر او ولسم گزر Uh, وحدت ساب او ابراهيم خل ساب را سره پر نې خبرونه کړي ما مخه یادونه وکړه ډېرې اولسونه چې موږ سره اړیکه نسي خپل نظرونه سره شریکې نو موږ هم حقوق دا کوچی اړوند ملمانه لزان سره ولر کور آباد خوشاله اوسي چې راغلي خبرونه ته او کل سب خبرونه به تاسو هم ماوري نظرونه به اوري د لیدونکو ډېرې د بشري مرستونه کلکېږي زمو ګلستون ډیر زیات شکایتونه لري په خاص تو غ باندې د وکیل سيبانو نه یاد ملکانو نه یاد د کوڅې نمائندنه یا غڅوک چلته دوی ورزي الته مملکنه کیږي زمانو مملکله زمانو نه دلکله ماتم رسته ورسیدله ور نه رسیدله من هم د وکیل ګزارانو سره یاد ناحيه رسان سره په تماس کیو خو که د هم خپل هویب خاطر باندی لیدونکو سره خپل ستونزې او دغه ستونزې شریک کینوالا به هم اجر درک او ډیر مننه کوم چې راغلی خبرونه تا کور ماباد خوشاله کورودان لوکوزای صاحب خې خبره ته اشاره وکوله واقعا ستونزسته جامعه کې وټول نه کيم مشکلات ډېر دي فقر هم ډېر جذ شوادم خو یو شاده چې معمولا کله وکیل شعبان د خبرو سره ډېر لاس وغریواندي التي دغه د چې صحمه ډیره کم دي ولوسونو تقاضا به ډیر زیات دي ولوسونه ډیر دي نو بنا ان شکه چې جامع کی دي ځاتی کی او د متشعبانو نه ډیر زیات نو په دغه بنا باندې همغه هم باره د شړوالې سره د ماجرین رئاست سره ناسم کریدل سیم سره کړي چې بابا منای احمد شاه بابا منای تقریبا نه یا لسه لکه نفس ژوند کې یلتا تقریبا یو میلیون نفوس او زج ا mapa نظر باندې چې په شرقي ځونه کې احمدشاه بابا مینه ډیر فقیر خلک عاجزه خلک بې وزه خلک د ژوند کې نو په دغه بنا باندې صحمه ډیر کم راځي تقریبا د یو میلیون نفوس صحمه 2000 یا 3000 یا 3000 صحمه ډیر کم ده موږ تقریبا څلور وخ گذرل لرولته په بابا مینه کې نو هر گزاره تقریبا زر نمرې یو نیم زر نمرې 111 نمرې لرو او بیا په نومرو کې فامیلونه دي نو حتی دغه سوره محکماته او صحمیره غل ډیر شنه فره نو زه خپل په پنځم ګزر کې تقریبا زر نمرې لرم او په هر نومره کې دوه درې فامیلې ژوند کې تقاضاوي د هر دوه درې فامیلونو د 6 ما هر حکومت کې ونی سي نو بنا ان دا ډیر صحمه رسول ټوله ساده نه ممکنه کړم نو په سلسلبه باندې روانه ده ان شاء الله کوشش دی وکیل صاحبانه دغه د خصوصا وحدت صاحب شناسته من وکیل صاحبن چې دغه ویش د شکارو کو شاغه خلق مستيق اړین خلق شبي بزات خلق دي دی ډیر نغريبان دي اجازه خلق دي خپل نمائندگان او خپل شورا مترټاکل د کمیټه مترټاکل د پراش کی امام د مسجد اوغه مخلص کسان شي پکی دي او دا غویش په د شکارش هغه سره وکوه شي خلکو ته غ خپل حق ورشيږي نو ان شاء الله وکیل صاحبان په دغه کې ډیر اخلاص لري هیڅ کله یو وکیل صاحب نه غواړي چې پر د مثال هغه دا شو کار وکړي چې ولستې ناراض شي خو مشکلات شکایتونه په دغه بنا دیږي چې کومک کم ده او تقاضا وی دي ولسون ډیر دی غوښشه ډیر مرونه ډیر مرونه کوره بعد خوشاله اوسې لومنګ به هم د نتیجي توره سیګو چې هغه ولسون چې موږ سره اریکي نسي خپل نظرونو راسره شریکي 1590 ملک مخک چوکي ساب يادونه وکړه لوي وره چې مثال يونيمر نوبري وي يا يونيمر کوروي پدې کې دوه درې سالور فاميلي نو غدير ش سايما چې دوی ته ورکول کېږي هغه کوم مرستې چې سره کېږي 500 يا اتياق غلم اتياق قلم مواد شي نو دا به د يونيمر کور ته څنګه ورسيږي دې هم په تکلیف تاسو هم په تکلیف ملکه مخکې یادونه وکړه د نفوس هم ډیر زیات او تقریبا 70000 گزاره دي نو موږ هم کو خد دا کو چې د بیلابیلو سیمو وکیلګزران او ملکان هم له ځان سره ملمانو کړو ترڅو دا غوې نظرونه هم په خبرونه کې و او وکیل صاحب ما غو لبړنې پښتنه او تاسو هم خپل نظر راسره را شریک په خبرونه کې من جناب ال کوزه صاحب دا چې ابراهيم خيل صاحب کوم نظر ورک فقط همداسې د د چ فقر په ټوله کې په ټوله افغانستان منځ د فقر سره لاس پګریوانی او فقر شته او دا کمی بشري مرستي چې را روان دي اوله په دې باندې باسو کو د بشري مرستي د دا افغانستان دولس د دا فارزمہ په زين باندې یو بدبختي او د بیتحادي لامل ګرځې دي, دي. زکه ولسون کوم اخوت او محبت چې دوه تر من موجود د دغه بشري مرستو په راتک سره دا په ولسون کې لمن زولال لو دا لوې جنجالو کڑکیش سره موږ لاس وګریو یاو دوه موجودا چې تقریبا د ههوت شابه وامینا تر دې را دغه حدا پوري پدې زومره کلونو کې پشل کلونو کې زمنګ ټول لسنه د بيخي د کابل په ساته د افغانستان په ساته د تفاقر سره موږ لاس وګریو زکه د کابل نډیرلری پر تا سیمه ده په هر لحاظ باندې د ټول امر بشري نمرستو امکانات خمنګ کغه بسازي دا کغه نقد مرستي دي او کغه هر څو کوم مرستي چې د افغانستان تر عزیز من شاهید ری بیرخ پاتې دي یو موضوع دوه مده چې دا کوم مرستي راځي د احمد شاه بابا مینا نه نه الا تر لسلک پوری نفوس لري نو لسلک نفوس په یو نههیت کې ژوند ولري او بشري مرستي د گذر په سطحه چې زمنګ په گذرونو کې د هر وکیل صاحب چدي زر الا دوله سوت کورونو فاميلونو منګ نمائندګي کو الا تر پنځه لاسو 2020 م منګ زر لرو احمد شاه باب مينه 30 غزاره ده په 30 غزارو کې چې کړه د دبليو فیل خان کم کوم کو منګ تر راضي یا زروي د 2020 الا يا اتزره خواتل زره د شازو نادر د ډیر کم وحجات زره کومک لري 2020 زره د 13 هفته کې احمد شاه باب مينه تا د وګزر په سطح باندې ډېر شتکسي ځکه کومک ورسېدو نو تاسو خپل فکر وکي زمنګ په یو منځويو تعمیر کې لس فاميله ګجون کی نو یو فامیلته مو کچیر ته یو مواد ورک نه لس فاميله په یو بلاک ژوند کې یو فامیل مواد واغسته لس فاميله موږ سره د شمنش له زمنګ د د منطقي د ناحیه سره لس د شمن شو دوي حتی اعتراض کی ناحیه تزي شاروالې تزي حوزی تزي د بدبختي سبب ګرځي نو بنا دغه کومه وا چې دلته راځي دا ډیر کم دی زمونږه تقاضا ده اول قدم کې باید افغانستان ولست د لپاره اساسي کارونه معیاري کارونه مېرباني سره په یادونه یو کوي افغانستان د ولسون د لپاره د معیاري کارونه شي لکه دا غيڅخه دا یادونه کوم دا کومه کول دي د افغانستان ولستا په ایواز د کار کې ورکل دي شي دا یو موضوع چون د هغه ځوانان چې نن د مايان خوراک دي هغه ځوانان چې د تحصیل نه پاتې شول هغه ځوانان چې زمونږه قدرونه دي بناء د فقر افسراخستی دي خبرون خارجي هوادونو تزي التا کار کوي د خارج د خارج هوادونو دو جوړک لامل ګرځيږي نو که خارجان واقعا دغه مرستچ افغانستان تر ازي سياسي الخونه لري او دا کوم سیاسي فلسینوسیګنو بنا ان زمنګ زوانان د سر کار کې د کار په بدله کې د ورته یو دوم موږ تداسه پروژې جوړې کې د بزوب مقابل کې چې زمنګ زوانان زمنګ ورونه زمنګ حتی سپنګری وکولې شاګي کلاس به کار شي لکه دا پروژه د دانن دا دا کوم پروژه چې افغانستان کې خوستفی کانال, خوشتبی کانال روان دي دا د ټول افغانستان ملت د فاريد خوشبختي ذریعہ ده تقریبا قرار دا وریدو چې یو سل او شل شرکتونه په دې کې کار کوي ما پرون د وزن نو نو وریدل ته خوشطې په کال نه کالاند راغی موټروانو نو هغه د سي وزیر موږ ترا کو چې پراتلونکو څو کلونو کې په افغانستان کې د اورو بوجي درې سو او الا سل او افغاني ته قیمت راځي کوم کارونه چې په شلو کارونه کې کېدل هغه تقریبا پشپګمیاشته چې منګه وکړه د هرچا پیسې نقد دي موټر وانه ته جدان نقد پیسې ورکول کیږي ټیکیدار ته نقد پیسې ورکول کیږي کارګر ته نقد پیسې ورکول کیږي چې دوه لک ټیکیدار قرارداد کړي سلور ورکې سلوري کړي شلوور کې پېښکای ورکې نو دغه رنگ په اساسې چې موږ د فاروښ الحمدلله من منګه به هم مادي او معنوي ما فقره څخه خلاصي او هم د قوت یوواله متفاوته وي خو را به ډیره زیاته مننه ده د پیهله منګ بار بار هم <تصح> په خبرونه کې یادونه کوو وحده څه شي هغه پروژې چې زموږ اوسه د وطن اقتصاد پرا جوړيږي هغه ټاپي پروژې ده کا هزار پروژې ده د اورګاډلی پارتلې د قانون دي زیر مدي نو د دې په هله چې یو ښه اقتصاد په دې وطن کې ولرو لکه څنګه چې خبري یاستې چې په سیمه هیوادونه کې فقر شته دي هم وکړیا نه پکې هم ډېری د نور هیوا د نه چا ما غوې هم سر ټکې خو له لور هم موږ باید شکر پاسې وې د پیل چې د ځوانانو ته د کار زمينه هم په دې وطن کې برابر شي وکيل سې یو با په ختره به یو ډوړه براته جواب راکوي څوبره عامه هنګي وي خپل وکيلانو سره د ناهي رئیس سره ډېره مثال سره کو نه پاخې دي باز د زینې چې بیا بلاک سره بالکل پاتې وي دا خپل پشنهادو نه ورته تاسو ویل دي نوم دی ویلي څو یاوي زه خپل شف اخي خبرت له شارو کړم نن افوردان واقعا امهنګي دی او تشبان ډيره خدم و چون زه خپل تقریبا سرو مشکی جنور وتی سوما مبارک دي درته خیر شمه درمن شي ناش له جلسه له روري شه د نهه سره د خپل امنیت او قانون سره په دولسه منهه کی کغه استخبارات دی کاوزا د کبری شنا ریاست ده همداکه شنور معرفته ناشله روجل شیله روغ په مشکلات دی خلکو او سره شریکو او بل اخره مسولینو وخت رسوب شي یو شس تقاضاوي دی ولسون ول داوس هم چې دی خاتاش تلویزیون خاطر روانو ما دوستانو دا تقاضا وکول شي من خصوصا پنځم گزر سركون خان دي سرک کې کارنه د شوه د غتیر نظام جمهوریت نظامونو کې هم ورته توجه و شوې نووس دی ورسونو غوښتنه ده د د نوم ورسونو دی خپل دی ولاک په با نمائندګۍ باندې دی خپل مشرانو نه اله کوم شپنزم گذرته عبدلسم نه هیته په مجموع کې ډیره خاصه توجه کوي چې چون مخکي وکیل شعبه اشاره وکوله شیوه خو نفس پکې ډیر د بل فقر بشار کې ډیر د خلک ډیر غریبان ژوند کېل نظر کوم مقایسه کو ال کوزه شبخنه سره کوم مقایسه کو د شارینه وو د شیرپورو د حکومتل یعنی چا سره نه لرو خو دغه شرقي زون شته ډیر صفات د هر لګانه په تیر راغیم او دغه وس هم توجه خاص او تګواړوب شي د خپل مسولینو لند شه د می ته زو په خپل خبرته ورکره کوره باد خوشاله وس چې راغلی ویلي دوی لند شه د می ته د امین اباد خبرونه مهروي موږ سر افات شي دوه قدرمن وکیل صاحب را سره په خبرونه کیده بیا هم خرغلاس قدر مند لیدونکو وکیل صاحب را سره په خبرونه کیده ا مغه هم کو خغدا کوشش بیلابل میلمانو ولر ترسو نظرون تاسو نظرونه غاستاسو کوم پختنه چي دي تاسو متره کړيدي د قدرمنو مشراو نه پختنه ځواب ورکي دلته را سره دي پخپرونه کې تاسو د کور آبادويچ پخپرخ اخبر پروانه کړ سره اړيکي نسې خپل نظرونه سره شریکه وي دوی دو هم کور آبادوي زکه چې خپل مشکلات وي ول لکه څنګه چې اوریدونکو کوم خبري موږ سره شریکه کړې وي دا به موږ هم په دې موضوع باندې غږیږو تر څو د حل لارې ورته پیدا شي ډیره زیاته مننه مېره باندې خپل خبرتیا دوام ورکړئ الګوزای صاحب مخکې د کومو په صاحب راغلي خلکو لسنو شکایتونه زیات دي دغه څوره زمخ کې ډبلیو اف یو پروگرام ختم کړي مخکې چې چا څاڅور دورې په کې روپی وخت یو په ماکو چې شپک دورې حتی شغه کاټی ته واخیسته د بلاک یو باشنده راغمت وکیل صاحب یو بل کاټم راټاک لا تروس یو پروڅه خلاصانه وشي د بل تقازا مکووله نو دغه شی مشکلاتونه ډیرجه دي په مجموع کې دی ولوسونو او خصوصا دی بابا مین نج احمد شاه باندې پښولو د مهنګي خبره اشياده کلشي وکیل شيبانو همغي مهنګي مشاله ډیره خادم او ناش هم لرو ريشه بنا هيو ډیر ماز درن سړدان هميشه د وکیل شيبانو خبره تخو نیولاي او دغه خبره مرجي تر سوال دي بل رازو مشکلات بل عموم دی 15 سم سرک دی 15 سم گزار سرک باندې کار روان د خو کار ډیر لک سست mm -hmm. نو پدغه کې د شهروالي مسولین تقاضا لرو پدغه څوره چې شزکل وکیل شمه دی 15 مش پهګم بلاک افتتام او کار ملنکار اوس متوقف ده mm -hmm. چون نو ور دی راخه ده نو پدغه کې هم بره ماږه د زیربنا رئیس سره ملاقات وکړو دی منصب دی زیربنا سره چې د اثر څه زیده اګه سره محمد له سنارده شې دی ولسون آ... مشکلات ډېر زیاد دي او باید توجه خاص ورته وشینی نو په دغه بنا باندې وکیل شابان هميشه مهانګي لري یو بل سره تماس نلري یو بل سره مشوري لري په دغه حسابونو کې د کومو کونو پیسې باندې کلک اجازه راکې زغبل یو شورا لرم چې تقریبا 25 کسي دي ما په گزر کې 25 گزر کې هر کڅه یو نمائنده لري یو متنافس یو څنگره متنافس پررش کړم ا دوه جماعتونه جامې جماعتونه لرم شي مامان هم را سره دي شورا کې کله شي دغه کومکونه سهمي راځي نو دغه شورا ایت رهبری لرم شي رئیس ماوین د دوه ماوینین دی او منشي ده او جمن المولي سيبان دا را غواړم او په دغه حساب باندې اما کوڅو په تقسیمات باندې سهمي ورکومه خو ورته وایم شي هغه خلک مستحق بیچاره مسكين خلک تاسو به په نظر کې ونه شي نو پم د حساب باندې بیا زه خپل هم اقدام کوم کوم خلک شماته مراجعه کی یا د کوم شکایت کی یا پر مثال شماته صحمند رسیدلی عجل اقدام کوم نماینده سره تمان شم چې دغه فلانه شخص راغله دا یا زنانه دا یا نارینه دا دغه مشکل لري تاسو کومه کې نیول کده نه دی ولا کثیر ته نه نیول مسحقي ورو دغه اقدام وکوه یعنی دا پروصام ډیر شفاف الحمدلله دی دی او وحدت شعب هم ناشه مونږ ش راغلی دا پروص هم ډیر شفاف په شکل باندې کومکونه هیڅ څوک د موږ د گذرونه بل الحمدلله اعتراض نه لري مشکل نه لري خو مشکلات په مون کېسته زه کوم غوښتي اداري او کولي چې قضا ویډیو لري کومکونه صحه ډیر کمی دي یو گذر د پاره د صحه 5 صحه اصل صحه ډیر کمی دي نو په دغه کې لغوبو مسولینو مشرانو شاروالینو د ماجرینو ریاست وزارت نه او د دبليو اف نه د یانما نه د ملال متحد نه داغه وخت نه دي موږ مشران دغه ده چې کومه کو نو ته دې خاصه توجه وکې او زیات دي چې دا صفه خصوصا دی بابا مننه په مجموع کې بل یو موضوع په دغه ورځ کې ش ډیر لږ څه په داسې وې د برق بریښنا مسله ده د برق مسله مې درته ویل چې جریو چې بليون راځي خو برق نشته <متحدث> ده مهرباني تاسو هم مخکې د ناس ته خبره وکړه لقام قائد رئیس سب صبر تاسو ناس تلری مهرباني خپل نظر شریک دی د برق صاحب کې اړتیا هم د بیګه هم منګ دی مدیر صاحب د بریښنا دی احمد صاحب همینه دولسه منه خبري وکړي بعضي مشكلات سره د شغم سر شریک الحمدلله په ورين تنديبانه جواب ورکړي عدالت به تامینيږي خو مشكلات له وزبکستان او ترکمنستان څخه ده چې برق فعلاً قطعه ده څخه کیستون ځلري او دلته کوم حرارتي بریښنا شفا له تقریبا شپږټه میگاواټه بریښنا د کابل خار د پاره ښه دا خبره بهګه هم سر شریک را شي دوه ساعت معمولا د شپې برق ورکو او درې ساعت د ورځي لخوانه نو په دغه حساب باندې کوم ګزرونه کې کوم صاحو کې کوم لنونه کې مشکلات هم سر شریک ان شاء الله مونږ همکارۍ کوو فاتسوله دغه دی بل مسله بل فکر نکوم چې مصرف نه اضافه بیلونه په شابه باندې را شي ځکه الحمدلله وسو دا شوی نظام راغله شرعي نظام ده او داغه نظام د ټول افغانانو څخه او ټول لسنتی ملاتړ کیږي بل لسونه هم د دوملاتړ دي د شه کاربني کېږي خدای مکر پچا باندې بلې ظفر راشي ک کوم ورور یو شکایت ولري یا پر مثال یو بل کی تخنیکی سوندي هغه هم انشاء الله حل کیږي او توجوب ورته کی مننه کومدان کوره بد خوشاله خوش خوش سهل اوسئ درنه مننه وکئ چې راغلی وي خپل معلومات مولیدونکو سره دامه په خاطر باندې شریک کړل Yeah. آه, آه, و و و و د خلکو د ذهنیت د جوړول لپاره څکول په کار دی د نظر بیا هم الکوزای صاحب چې موږ تم چان سره د خلکو د ذهنیت پاړه باندې مخکې لدې نه چې د خلکو ذهنیت په باندې خبري وکړو چوند د ولسم نمائندګي باندې ترغلي او د ولستون زیات سره شریکو د شفافیت فاړه باندې او د ولسونو د شکایت پاړه به اجازه راکې د خبري مېرباني سر مېرباني او الحمدلله د مرست اسلامی در تک سره څومره شفافیت چې په توزیع د موادو د دبليو اف کی راغله دایو دا خوب لید نه ده کوم مواد چې دبليو اف نه هي یا شارواله د احمد شاه بابا مین تر وړي یي ریاست ماجرین تر وړي څنګه رازي کما حقو ولسته تقسیمېږي مخ کې لدینه چې مواد د مرست مواد د احمد شاه بابا یا د بابا مین تر شي د دین مخ کې من ال تشوراګانی لرو ته د علماء شورا او شورا ده را او د وکیل سایبانو شورا ده د د مساجد علماء او مساجد د مساجد علماء کرام راس رسیدل د قرار لري بل اخر د دوی لخوا مونګتا او زمنګ لخوا خپل نومیندګانو ته وسالمه توصيه کیږي د کوم د کوم ځای نه سرچینه اخلي بنا ان باید د مواد مستحق او تورسیږي یو موضوع دوم کلچ مواد کم وی کلا زمنګ د ورولته چې یو کاټ چنو لګ مواد رایشي چې یو تمور خلل باقي ماند فکر کوي چې موږ ته وکیل یا نمندند راکې به په ناو ځمان د مواد ټول تو ورسیږي اما شفافیت موجود دی تاسو ته دا درکومه په لسم گزر کې نزدب خپل دولت په نمندګی تاسو دا خبره شریکوم چې کلچ د مواد منځ ته تقسیم او یا کمبل فروجه وسیږي ز شخصان په حيز د خادم د دی ولس خ خپل نومیندګانو باندې اکتفا نه کوم تقریبا ز په خپل 22 نومیندګان لرم په خپل گزر کې زما اکتفا په خپل نومیندګانو نه دا بغیر دا غو نه دا غې د کار د څار په خاطر باندې یو ټیمي کاری لرم ګرزم چې زما نومینده آئے مستحق کسان نه نیولې کوي نه نیولې کچیر ته درغلي شي از چې زما غک زما ولس په اړې بیا ز خپل غیر رد کوم په مقابل کې بلکاس نه سم یو دا یو موضوع راځو دلته چې تا پختنه وکړه د ځوانانو د ذهنيت د فارق نو ځوانان چون ستوني فقرات د یو هیواد دملا تیرستنی دي دا زمنګ ځوانان دي واقعن ټول اولس او ټول افغانان په دې باندې خفد چولي زمنګ ځوانان د دې زنه د خارجي وادونو تزي چمکه مولي څوک د مايان او خوراک شول او د چا جسدونو لا پیدان شول په دا سلسله روانه لا اوسم دا سلسله روانه ده د یو رقابتي سیستم د از فکر کوم چې دومره په بنګل د فقره سره لاس پرګری وانه والحمد الله د افغانستان اقتصاد نظر نور ډيري هیوادونه تخده د بنگلاديش نبازمنګ اقتصادي کم امکانات کم زیر می چې لرو د امارات اسلامي دراتک سره د شرقي زون 1.5 طنونو ته ز د دولسه می اوزيد مجاهدینو په نمایندګي باندې په حیثیت د استاد تللم د استادانو د ماسيلونو سره چون د ازما برنامه اوري دوی ته به موویل چې دا وطن منګه باید غنیکو دا وطن چې په خوب باندې درې انجنیر صاحب د طب پوانزی ماسیلینو د انجینری تی پوانزی ماسیلینو تاسو یې چې د وطن جوړوي ماسیلینو تاسو یې استي په ټولو پانتونو باندې ګرځیدل مې د دې نت ورکړې ده مفکوره مې ورکړې ائیډیا مې ورکړې دا شيراتلون کې ستاسي ده زمين هيز دی یو ملا یو عالم بستا څار کومه ام ما د وطن ستاسو ده الحمدلله دمر رسول روپ دی وطن کې یو دومره موجودا چې منګې وینو د افغانستان اقتصادي وزت لا تر بلې بخبخې کې دوه ده ازamong mujahideen alhamdulillah de tadasil waladi da da 6 de zed khpal dubabad meene pa numaindagai parun loe sharwali ta talaw de walistun zime de mole sahib asim che de sharwali mawind de de qarisab saraji pa pahamkari mishran spingiri ulama rasul amma che kalamang de de walist de khpal istunzi de sarakon de kucoo de kanaluno mursara shariki kule منتقزه دا و چې دوی منته دا زمنګ مشکلات حل کی په زیدې دي چې مشکلات حل کی جناب ماو صاحب عبدالشاروال په ډیر خوقی سره د افتخار زېدمنګ ته دا خبر ورکړم چې دا زمنګ مسولیت دی چې باید بازار کوڅه په کوڅه او ګرځيغو گزر په گزر او ګرځيغو ناحیه په ناحیه او ګرځيغو د مشکلات منګه وګورو نو دا تاسو چې راغلی اسې موږ نه قدردانې وک او موږ ته ډاډ راک چې الحمدلله کومې نوکته چې د سرک سازي د با سازي اړتیا لري د جوړښت اړتیا لري د امنګ جوړو نو زوانانو باندې یو غکوم د افغانستان زوانانو باندې <تصفح> یو راکدا کوم زم من هېز یو استاذم ډېرو وخت مې په تدریس کې تیر کړی اوس ما, ما تا هم مسروب د درس نه درس ور کوم نوزوانان وطن د خارجي پیسو باندینه جوړیږي موږ مفتخاری لکه څنګه چې دبليو اف یا موسسات موږ مفاره عادت کول نو د خارج ته تک هم موږ مفتخاره عادت کوي د خارج پنګونه موږ په افغانستان کې کملته جنرا کوي هغه دا چې موږ د سفر نه شروع وکړو منګه د صفر نه شروع کوم منګه د خاريجانو متل اکثره د خارجي وادوونکو په شرف کړي کړه د دې په تاریخ او بیکګراوند با باندې منګه نظر واچو دوی داسې کړي چې په خپل یو یو چنايا خپل وطن ته وظیفه ته روانو وظیفه ته روانو چې کله نا وخت شو بیروبار د موټر شو موټر نخټه شو منډه واخيستله ځوانانو ته ذهنیت ورکوم منډه واخيستله په منډه زغاسته باندې وظیفه ته ځان ورسو نو چاټر پختنه او کړه خیر د 15 دقیقې به ورسته تلوي نو دولین خیر پزرګونو کسانان په یو دولت کې کار کوي پنځده کې زه پنځبل پنځبل چې نا وخت راشو زموږ وطن د بحراني حالت سره مخ کیږي وکازمږ وزوانان موږ ته د وطن پرېګ دي د دفتر به 50 ساتو د وطن به 50 ساتو د پانتونو نه به راتسوګوي مکاتب به راتسوګوي حالدا چې مادي او منوي فقر په موږ باندې غلبه کړی ده نو زوانان همت پکار دي هما د دې لپاره په کار دي چې وطن سره مینه پیدا کو کده فقر دا زمون کور دي کاو لګوي هم به تیرو کتن دي هم به تیرو که سختي هم الله په قران مشان کې فرمایي چې د هر سختي شاته اساني ده امید دي چې د اقتصادي کړهونه بدابنديزونه بل منځ لا شي موږ سره اتفاق شلو اتحاد شلو او خپل وطن ته مو وطن د مور مینه ورکړه واقعا نو دا وطن زمون جوړیږي نو ځوانانو ته بیا د اعلان ورک کوما او د دې میډیا ستاسو د ژوندون تلویزیون په نوماندګۍ د دې ستېج نه دي دغه کوم چې راځي د تعلیم سره د وطن جوړک سره امينه پیدا کو تر څو به خارجي هوادونه کیو تر څو پري به خارجي هوادونه ولا چې مونږ په دې باندې پیغو د بشري مرستې یو سیاسي هدف لري اوอัลتم چیزو څومره شی به مونږ وګټو چې بیلته دلته راشو تر څو چې دلته راځو زمونږ غټلې پیسې نه خلاصي وي نو دلته به به تر خبره دادا زوبې خپل ځوانانو باندې غاک دا کوم چې هغه سه هغه ځوانان چې ما سیلین دي اکثره وخت په پانتون کې درس ورکو مشګردان ته په مکاتب کې زما یو انجنیر زما یو ډاکټر دی د ټپوانزي انجنیر صاحب دی مولا صاحب دی د خپل فوانزي سره سره په څنګه مستری توپ د باسکیل دی میات کی موټرسکیل دی میات کی هم زمند انجنیر انجنیر د وی خو نجار دی وی انجنیر د وی خو مستری دی وی دا وطن هر چا ته ضرورت لري چون د افغانستان حالت یوازې اکتفا دی موږ علمیت چکهو بنا پدی کو چې موږ شخصیت جوړ شي وطن د فار چ په کوم مزایونو کې ضرورت وي غځي کې موږ په دردي خور شو اما اقتصاد جوړول د پر نور نور کارونه شته دي پروژې شي دی وې کو نو بیا پدی ځوانانو باندې خپل ځوان ولوس باندې قوم چې د خارج تک د افغانستان د ولوس په تعاون دي د میلټ پتاوان دی د ځوانانو د نوې ځوانان چا راپورته کیږي د ائیډیا او مفکوریه تزرر دی دویم د سې مینه اخلي چې د خارج ته تکبه دا البته پیسې وي البته البته پیسې نشته موږ د خاريجان غلامان ګرځي گوغي سره کوو جوړي خپل سره کوو جوړو زه یو, یو مثال در مدربانی. مدربانی. مثال در کومه موږ سیمینار درلود یو سیمینار هم درلود لس ورځې سیمینارو په دې لاسو د سیمینار کې مونږ ته مختلف د وطن مين راکړل شو چې استاد د شاګیر سره د منطقي سره د سپینګیرو سره د ځوانانو سره یو بېدولې خو په لسم ورځ در رئیس د معرفت د شهر کابل راغې د تبادل د افکارو کو د بیا د خپل نظر مونږ ته د سی بیان ک چې زه په سفر خارجي وادونو ته لاړم کله چې خارجي وادونو ته په سفر لاړم نو دلته شکل کې نه سي دلم ډیر یو غټه کله سړی راغې چې جس منډیر غټو خو جوړو د میز صافي ک او مونږ ته چای کې خو ده زبنګ کرامو نو دای سوي ماده د هواد وزیر نپختنه او کړه چې وزیر صاحب دا ستا سو د دي خاوري ا د دي شوبې کاريګر دي نو وزیر صاحب د تلګي دمن ورسته په مسکاشو وی خند لوراتوي ویل چې جناب رئیسه بیا افغانستان منځ په دیشو بکه په دي ځای کې د کاريګر په نوم سړی نه لرو دا مرداکه بریج جنرال د دې مملکت د افتخارانه د می صفاقي او د دین خوند اخلي د بریج جنرال د دي خاوري دي او افتخارانه زمنګ جنرالا نوکلچ دي خاوري نوڅنګ مغ افشرف نه کیږي بریج جنرال می صفاقي او بیلې پلاس کی واورل دي کی نوځما ځوان خپل وطن را تفریدي التزیدوم رخه بدول د فقر سره مونږ هم لاس بګریو نه خاريجان چې افغانستان ته راوړي د تفنګونې دلته موږ مادانون وزیر ملرو نو د ځوانان د دومره مهارت یات کی امارت اسلامینه تقاضا دا کو چې موږ ته دی علمی د علم پټګر کې د د د د پیشرفت ذریعہ وګرځي موږ ته د پانتونو دروازه رخلاس کې همت علمی همت زمنګو کې دګدای کچکول د پغړا وا چې امارت اسلامي ترسو زمنګ پانتونو نو معیارشي قدرشي موږ وکولې شو کله موږ کاولې شو چې نوجوانانو به تدا اعلان ورکوم موږ کله کاولې شو زمنګ د نړي ا سلا په لیول کې قرار او نوسومنګ هیواد نورو پیشرفته هیوادونو سره په یو لیول کې قرار ونطرف ونطرف ودارم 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 و سی هغه په دې وخت کې چې موږ خپل کډرونو ته فانتونو نو ته علمی اشخاص تقېمت ورک او ځوانانو د فارمو د تعلیم زمينه مساهید کړل نو ځوانان بیا هیله ترې دا کو جناب صاحب محترم چې تحصیل سره د وطن سره مینه پیدا کو او دا زمنګ مور دا په موږ باندې حق لري ډیر مننه کومه با ته خوشاله اوسې چې راغلی وکيل صاحب په خيري پیغام او پلانونه آینده سلري لوکوزر شپ ډیرمنه تاښنه بیا هم نن کوم د ژوندون تلویزیون له ټولو کارکونکو نه هم نن کوم شمږ ته وخت ورک او د ولستون زم تاښ سره مسولینو سره شریک کړم زو په اخیره کې دا وایم ما غوښتنه د مشرانو نه مسولینو نه چې د شرقي ځون بابا مننه خاصه توجه په هر لحاظ ک په انکشافي برخه کې دا کومکونه برخه کې دا ک معارف بخش کيده که د صحت په بخ کيده د صحت کې مونږ ډېر مشکلات لرو نو دغه کې خاصه توجه د مسولینو غواړو د بر مقمات او مسولینو شهید ته خاصه توجه کوي خصوصا ز د خپل دولسمه نه د پنځم ګزر په نمندګی شي پنځم ګزر سره کونه ډېر وران دي بجال دي دغه کې خاصه توجه غواړم شهر ولید کابل په دغه کې من سر همکاري وکي او د ولسمو استونځ دی واوري او په خیره کې د شی اطمینان ورکوم ان شاء الله ټول ولوسونه ته شی خصوصا د پنځم بلاک شی هر نه وکومک راځي هغه په شفاف شکل شري ان شاء الله هیڅ نه وته خلل به کېني هیڅ خشخوري او قومي او samtي و, و داخ شي به کېني هر څوک چې په بلاک مستحقو ان شاء الله هغه تبخ بل حق رسیږي دا دغه تاسو د میډیا لارې نه اطمینان ورکوم دا شی دغه وخت کې د وکیل صاحبانو ن شیکایتونه ډیر زیاتی نو معمولا شکایت ساده خلک فقر بیچاره کی ډیر زیات شي ورزې تیری دی خلکو ستونځي هم او اعتراضونه هم یو اندازا پر زیاتی خو چون کومک کمي او تقاضا وی ډیری دی په دغه کې مشکله ډیر زیاتی دی. نو ډیر مننه کوم الکوزه شب شتا شمنته وخت راک او ایتاشي برنامه لارې خپل مشرانونه خپل د امارات اسلامینه خپل ورسونه په نوماندګی باندې ملاتړ کوو ان شاء الله ولوسونو ته شاملات لري دی دی ولوسونو غک هميشه واوري او امکاري ورسره کوي منګه دی ولوسونو په نوماندګی شهر نوو خدماتي د خپل نظام د خپل د نظام د تګل د پارش په ورس کار کوي ان شاء الله او هیڅ کله بسډي رک... نسډي او بس تقاضا مده د شه دی معرفت بخش کی دی صحت بخش کی د هر هغه کی د بابا باندې درخواست توجہ شکورم دهن حالات تاسو اجره کی مړه بعد خوشاله وسی د وټو کډی پکی وکیل صاحب سره مې اډی کوونی و چې وکیل صاحب د سيخبرونه د ولوسون ډیر شکایتونه لري په خبرونه کې اډی کی راغلو راتوی ویل ول کوزی صاحب د زما وظیفه ته واخل او زبدل تر راشمہ د شوید و بجیم راته زنګ راځي یو بجم زنګ راځي یو سحر مانزه تمامه دګي نی نیولې بس ټک ټک شوی وقاله کولاړي نو دی په هله چې په خیر دغه آه.. مېرمنۍ سره واقعیا وکیل صاحبان دی ولس خادمان دی خدمتګاران <الراقل> دی او خصوصا وحدت صاحبم راسره نه سهاله د پومر کې برکت واچي ما شاء الله فال وکیل دا زخپل هم شخصان ک د شپیا ته بجی هم یو وکیل راځي دروازه نو ورته وکیل صاحب نشته کارونه اخلاص او یعنی معمولا د شپې یو څو غرا غماته ورقه راو لزماناتو چې داته ځکه اته نه مینه به د شپې ما ورته لشه د نه به جوکه ځکه داته ځکه کم کوم شي ناحیه خو فعال <سؤال> نه ده چې د ما برحالي تجې درته ور ور رسار خو موږ نه تخته شورده واقعا وکیل شبان پر اخشین لري دی ولس خدمت کوي او معمولا ال کوزای <سؤال> شب یو متلده چې هميشه می ودارو نتیجه خوري یو سړی شه خدمت کوي یو دیوالس خدمت کوي دا به زحمتونه غالي تکلیفونه ساجام کوي خو ان شاء الله کرا کرا به هلو سره او مختبز کورابات پیغام لاند پیغام تاسو ته مننه کوم چې سه د ژوند د تلویزیون د طریقه ستاسو مبارکتب اول قدم کې د کابل یا د ټول افغانستان وکي سیبان نو خوښ دا قوم چې زمنګ ولس واقعیا غریب ولس دي او کړیدل ولس دي و مستحق نظام کسان یو دینو مې غوښته ده چې وکاسنګ چې دولسه احمد شاه وبا مينہ کې چې زمنګ جنابی رئیس صاحب د دولسه نه واقعا توصیب زیاته به د میډیا د لحاظ نه توصیفو کو د د پراتک سره شفافیت اصول پیژدو ته چوي دی نوخه دی چې د کابل پټول نوایې کې دا شفافیت د وکیلانو ترمنس امدس من سره شي وکاسنګ چې د امنګ نن بیانو دولسه نه احمد شاه وبا مينہ کې موجود دی موسېګي د راځو د موضوع ته چې د ولسم ګزار په نمایندګۍ د وبابد مجلس خزر اغلم په د 3 شلو کلونه 3 کلر شل شلکل شل نظام کې په ولسم ګزار کې د یو لیش کار په اندازې باندې هم کار نه دی شوی که زموږ مسولین زموږ مشران دا غووري نو په ول قدم کې زموږ ګزار بابا می نه ته د توجه کې بیا ټول افغانستان زموږ ګډ کور دی دول افغانستان زمنګټ کور دے د سرک پاړه باندې اقتصادي کمی پروژې دی ډیر نيازمند دي د غزمنګ خپل منطقي خلک بولم زکه په شلکرانتی نظام کې دوهاته توجه نه وشوي البته توجه بعد هغه ځکه کېدل چې چلته شنه شنه ترابط دل دغه ولوس بیچاره مظلوم الحمدلله د مراتي اسلامي درتک سره ټول خلخ خوشحاله دي خوشبينه دي ز تقریبا شپږ میاشتې کېږي نو وکیل شوي ما دولسه امید ممداو او تمام توقيع من ندادر لودل چې د شلکلن جبران به زمنګ هوشي نو بنا ان تاسو ته د دیتلوزن د طریقه د ټو د مارټ اسلامي مشران او ته خبره وران دي غوګون ته رسومه چې زمنګ ولوسنه د مارټ اسلامي سره ملاتړ دي زکه ملاتړ دي چې پایلی مثبت دي ابتداي مثبت د حرکت مثبت دي او د دې هي ایده او مفکوري نظریه ودې کړلې چې ګورو منګه تر خوشاله یو او خدای دې اولست بیا زلواي مچي راضي دا زمنګ نظام دي کله چې سره یو شلو او دو دوی سره یو مټه شلو اتحاد یووال من سره غیر ان شاء الله مادي او مانوي فقر بل منځځي په خوشاله او مرفه او کامیاب افغانستان باندې بدازم خبره بدلیږي ډیره مانا ناکوره بات او کسبانو چیراغ لې خبرونه ته خبرونه ملات شيست کړله ډیره زیاته مانا علامه خوشاله لره لکه څنګه چې اوریدونکو لیدونکو موږ سره اډی کې به هم نیولې باغ پروژې چې د ابود مهراول پروژو ډیره ول سنتي خوشاله تقریبا تر 30 زره زمونږ هوادواز ونانو په کار کو کا د غنمو او غنم, غنم به اورته ورکول ډیر زیاته خوشاله دی په پیښه چې د سې پروژې هم شروع شي عبد الله جبار سرک شو نو بالبته بللسم بلا سره چوس مجموعی ټوله افغانستان هغه سره کو نه چې قمدي ترشلکلن دوري پوري دی پکې کار پکې نه شوی دا جنگ دا عمل نوخه خبره داد دا چې د دا ولوسونو دا مشکل په خیر سره حل شي چې د ساتون لاره دو ساعت ته درې ساعت ته راشي او ترڅو زموږ استاد خويندمه د یک کلینیک تزي یا مشران ممدي مو ژوندۍ تزي مسجدونه تزي دوی بام ام په امن کې وي ډېر امنانه کورابات خوشاله وسې چې رغله مننه الله ورک کانو او بلره هر کل راشي قدرموندو <متصف> لیدونکو وحدت صاحب او ابراهيم خل صاحب را سره پر نه خبرونه کیو زو لاند شاند میته د مینا باد خبرونه مهروي تاسو نظرونه تاسو ستونځي به هم راخلو مونږ سره پاتې